قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام من حرم زینت اللہ رب تلی کے سابقا بیان الامر بالستر باللباس. سابقا بیان الامر بالستر باللباس امرو پستر باللباس زان پا لباس رپٹ کے وفی بیان رد علی التعری پا دیکھ رد پا علی التعری پا تعری بانی پا بے لباس کے دو بانی اللہ پاک فرمائی گورے زان پا گورے بے لباس کے دو. قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلات والسلام من حرم زینت اللہ چا حرام کڑے دے زینت دا اللہ پاک خائص دا اللہ پاک ذکر دا خائص تے او مراد تے اغسیزو ندی چی باغی بانی خائص حاصلی گی. تفسیر کبیر وی انہو یتناولو جمیع انواع الزینت دا زینت تے یتناولو جمیع انواع الزینت سمنت جد زینت اقسام دیدی طول طور شامل. امام قرطبی وی دا زینت نمراد دلتا سشد کل جامی دی الملبس الحسن کل جامی خوشرت پکی دا دی چپ قادر دا نور نے غواڑ نہ ازا قدر علیہ صاحب ہو دانا چکم کس خشتہ جامع چولی او یار ودا جامع ہو ڈیر خشتہ چولی زما ڈیر زیاد خواہش اگر تو اوروں نہ کہ چمنگ لم یو جوڑا دا سوال نہ جی نہ دا سے بن کو ہاں فکر مرضی کو نہ ستر دا عورت ست عورت پٹول دا فرض دی فرض د زینت پنیت باندې انسان اچي نو مباح دي لباس اچو د تکبر پنیت باندې اچي نو دا حرام قیمتي لباس اچي قیمتي من نه دي هوتانوي سه وي چدانيت پکې کوا چې پدي کې ما تراحت دي پدي کې ما تسد راحت بس د خپل راحت د پاره کې انسان ایسی لګي جائز دي خپل لباس چې قیمتي جائز دي قیمتی پیزا استعمالی سدے جائز یا پدی کی مات سدے راحت دی پنور شیز کی زد تنگی گم نوی انیت پکی دا چاو کیا دا راحت اوی چکل دیم پکی نیت دا خودو نیو چی خلقوی چیر دیر خلق قیمتی لباس چولی دی خلقوی چیر دیر قیمتی چپل چولی پیزا را چولی باس اس دق کو قیمتی دی او کو بی قیمت دی پا استعمال باندی تو گناہگاری استعمال باندی تسکی دا گناہگاری پدے مسئلہ بعد نمزان پہ کو نا خرازے کو رے ورد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ فرمائی چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چھ دے ذرے برابر قبر دی پسڑی کی وی دا انسان و اللہ پا جنت تن داخل وی صحابہ تو پوس فقال رجل یو سڑی ورتو وی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ رجم خدا غواڑو یو چھ زما جامہ دی خشتوی زما پیزار دی خشتوی پہ کرندے کو نا ندام پا تکبر کے رازی ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو فرما دا پا تکبر کے نرازی ان اللہ جمیل یحب الجمال اللہ خشتا دے سخ وخی ہو جمال لرخ وخی خشتا شیز لرخ وخی اب یا ورتوی کبر سشے دے یہ کبر پی جانے ہیں کبر دا دے بطر الحق حق ٹکراول یا انسان تا حق خبر ہے کیا کہنا غیر ٹکراوی اوریدو تینے تیاری بد پی لگی دا حق ٹکراول دا سشی دا قبر وغمت الناس او بل مسلمان سپک گنل دا سشی دا قبر دے قبر دا قدو خبری رازے گورے ورد قول تو ورد تو اے نبی علیہ السلام من حرم چا حرام کردی دی زینت اللہ خائز دا رب ذو الجلال اللتی اغ زینت اخرج خلقها ساوی لکلی دی چی اللہ پاک پیدا کردی دا زینت لے بعد دا خپل بندیانو دا پارا و تو یہ بات او چا حرام کړي تو یی بات د تو یی بات معنی المستلذات خوندور خوراکونه یا پاکیزه خوراکونه من رزق د رزقنا. قل تو ورته نبی علیہ الصلات والسلام هيا د قزینت او تو یی بات چدی مخلوقه للذین امنوا دا پیدا دي د اخل کو د پاره چې امنو ایمان روړ دي باس فکر بکه ها وللمشرکین او د مشرکان د پاره دی فی الحیات الدنیا په جون دنیاوی کې او رازا خالصتاً للمؤمنین او خالص بید مؤمنان دا پارا یوم القیامت پورس دا قیامت کذالک نفسر الآیات پدی طریقی سر منگ بینو الآیات خپل آیتنا لقوم یعلمون دا قون دا پارا چاگی پویگی پدہ آیت بانے پیش رکونا قل ہیا تورتوے دا زینت و طیبات
مخلوقتن دا پیدا دی للذین آمنوا دا آخر کو دپارا چی ایمان روڑ دی وللمشرکین او دا مشرکان دپارا فی الحیات الدنیا او خالصتن للمؤمنین معالم تنزیل دا سی لگو لی قلت ورت ہوئے اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما حرم ربی الفواحش دا دا تحریمات اللہ بیان اللہ پاک کی حرام کرے دی رب زمان الفواحش فواحش دا بے حیائی کارونا الکبائر غٹ گناہونا اوی زنا یا زنا اوی طواف عریانن یا پبربند مانے سکول دا چکم دی طواف کو دا اللہ پاک حرام کری دی ما ظہر منہا وما بطن آغا ظہر چی ظاہر دی منہا ددی فواحشنا وما بطن او آغا چی پٹی ددی فواحشنا اٹول اللہ پاک حرام کری دی علیکہ ما ظہر وما بطن سشی دی ما ظہر طواف الرجال بن نہار طواف د سڑو دے دورزو دورزی عریانن وما بطن سشی دی طواف النساء باللیل طواف د خزو دی دشبی عریانن یا ما ظہر منها وما بطن سشی دی الزنا سرن و علانیتن زنا کل پخکار باندی یا پپٹ باندی معالم تنزیل لکلی دی او اللہ حرام کردی دی الاسم ار گناہ والبغی الظلم روح المانی دا بغی مانا سکردی دا ظلم امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ وئی دا اسم نہ مراد کمی گناہونه دی اغه گناہ المتعلق بالفاعل نفس بالفاعل نفسه چې دا کوم کې د ذات سره متعلق وی دی ته اسم وی بغی چاته ویل کی هو تعدی الی الناس التعدی الی الناس پبل باندې تجاوز کې پبل باندې ظلم کې بغیر الحق پناه حق طریقې سره بغیر الحق دا حال مؤقت دی ها چې والبغی چې ظلم شو نو ظلم مثال کیا پناہ حق باندې و ان تشرکو باللہ او حرام کړی دی الله پاک پتا سو باندې دا چې تاسو شریک جوړ کړی دی الله پاک سره ما اغبطان لم ينزل به سلطان چې الله نه دی نازل کړی به د دې په شریک ګرځول باندې به اشراکهم یا به اشراکه سلطان الله پاک به اس دلیل نه دی نازل کړی وان تقولوا على الله ما لا تعلمون او چې تاسو وای په الله پاک باندې الله حرام کړی دا چې تاسو جوړ کې په الله پاک باندې ما خبره لا تعلمون چې تاسو سره علم نشته تفسیر حکمت القرآن کې لیکلی دی انسان چې کمال ترسي نو پنځه صفات ولا پکار انسان چې کمال ترسي څو صفات پنځه پای کې نمبر 1 عفت پاک دامنی نمبر 2 الحلم بردباری نمبر 3 شجاعت بہادری نمبر 4 علم مکہ حلم دا علم اور نمبر 5 الانقیاد غاڑ کے خدل دا اللہ احکامات نو فواحش اللہ پاک ذکر فواحش عفت ختمی اور اسم اور پس رازہ انقیاد ختمی او بغی حلم ختمی او شرک شجاعت ختمی او دزان نہ خبر جوڑل پا اللہ پاک باندے دا علم ختمی دا سا ختمی لکا علم لکا ولکل امت اجل دا حلال او دا حرام بیان اللہ پاک اس اللہ پاک بیان دنے ٹھیک چې دا خدای نه وایره کې حرام پرې ولی کل امه نشته دې د هر ډلې د پار اجل یو نیټه فیدا جاء اجلهم کله چې راشي نیټه د دوی لا یستاخرون ساعتا نن ورسته کیږي یو غړې ولا یستقدمون ولا یستقدمون علیه ان برامخ کې شالې په دې اجل باندې په دې باندې اشکال دې هما ته وګور چې نیټه رو رسیدا 2 بجې ستا مرګ الله په فرمایي چې سره رسیدا نیٹا نو لا یستقدمون بیا نه مخکې کیږي نو چیرې رسیدا نو اوس خو تقدیم متصور دی نه وسه اوس بس مخکې شي شکل باندې پېښ الله پاک څه فرمایي چې د انسان نیټر اور رسی نو بیا څه استقدام مخکې والی پکې نه راځي نو چیرې رسیدا نو بیا خو پکې خود سنشته دی مخکې والی نه راشي مخکې والی پکې بیا نشته دی بیا خو دا تقدیم متصور دی نه وسه تقدیم خو الله راضي چې نیټه دی لانه درا رسیدې او چې نیټه دی ها را رسیدې نو اوس بس مخکې شي دا خبر رسیدې چې رسته کې دي نشي او دا خبر نه لګي چې ها
مخکی کی دی نشی پدی اشکال لانی ہے پی جوڑے پیش ہے پی کنا جواب سر جواب دا لی خطیب شبیری سے بھی دا تشبیحی کلام سنگا تشبیحی کلام دے خماتا کر چکل دا انسان وقت مقرر رو رسی لا یستخیرون ساعتا یو گڑے و بیا دی روس تا نشی کما لا یستقدمون لکا سنگا چا مخکی کی دی نشی کما لا یستقدمون آن لکا سنگا چا سنگی مخکی کی دی دا یو جواب کرد اور دویم جواب معارف متشفی رحمت اللہ علیہ کرد دا غد جواب پلا صدا دا چدا کلام اللہ پاک دا انسانان دا عرف مطابق ذکر کرے دا انسانان او دا غیر محتمل شی نفی دا مبالغی دا پارے دا غیر محتمل شی نفی او حلق ازتا دا مزد دکاندار دا جوڑا دا ازتا لپا زر روپے در کو دا آخری ریٹ تے اس کمی بیشی پکی نمانا اس کمی بیشی پکی او نمانا ما فکر ہم دے اکو نا نو چک پکم گا کی خرسے ناگا دا بیشی قائل دی ادا سا قائل دی ادا کمی دا پار خبر کی تا تا فکر ہم دے اکو نا اتو ورتوے جیسے سنو اس کمی بیشی یا لکھ دے کی کمی بیشی نرس فکر ہم دے اکو نا نو بیشی خواہ غواری دکانداری غواری خور سرے سے ذکر کرا بیشی ذکر کرا کمی نا غواری بیشی خواہ غواری چی بیشی بکراش نو دا صرف دسد پار دیا دا غیر سنگ خبر میں کڑے دا غیر محتمل شی نفی آن دا دا پار دا مبالغی دی فکرم دے کنا یا تو دکاندار توے چلے کا دا کپڑا را باندے پسو باندے خرسے یار جی پزر روپے باندے نمان مرد ہوئی کنا سکمی بیشی اپا کیوں نشی نتا دا بیشی قائلی بیشی غوار بیشی خدا دا چی پزر نا پیول سخرا باندے خرسے کا از او کمی غوارو خدا بیشی چی برسر من وایو دا عرف جاری دی پدے باندے صدی علکہ خما در تو بیچی دا عرف جاری دی نو دا دا صدی پار دی دا غیر محتمل شی نفی کولو غیر محتمل شی دا غیر دا نفی دا پار مبالغتن دا بھی لکی مطلب دا دی چی دا غیر دا نا کمی پکی غالم او نا پکی سو غالم بیشی یعنی اس کمی پکی نا غالم دا مطلب دا اس کمی پکی نا کمی دو خبر شوی دری میں خبر پکی لگا علمی دا اگا دا دیا دس ورطو کو ہے چی دا ولا استقدمون دی کنا نا دا عطف پلا استاخرون ندی دا عطف فا اذا جاء اجلهم بعد دی دا عطف پچا باندی دی لکا فا اذا جاء اجلهم پشت باندی عطف دی نا دا کلام دا زشو لکل امت اجل دا ہر ڈلی دا پار نیتا دا لا يستقدمون عن اجلهم دا سبوی خوا دا خپل اجل لبا نمخ کی وَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخْرُونَ یعنی کہ پیش ہے پیکو نا نو دا لا يستقدمون عطب پچا باندھ دی فَإِذَا جَاءَ پدھ شرط باندھ دی نو چی پا شرط باندھ عطب شو نو دا پدھ چا دلان دی راش وَلِكُلِّ أُمَّتٍ أَجَلْ دلان دی براش لِكُلِّ أُمَّتٍ اشتا دی دا ہر اڈا لی دا پار اجل انسو نیتا لا يستقدمون عن اجلهم دا خلق بدا خپل اجل نمخ کی گی نا وَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ او چکل یا نیٹر رالا نو لا استخیرون نبیہ بسن کی رست کی گی نا یا بنی آدم اے اولاد دا آدم علیہ السلام رازے پکر کوئے خواہ مخ کی چیزا کم ممانعتون راغلی دی کن اللہ وی دا حکم سنوی حکم ندے دا اغا حکم دے دا اغا لوز دے چی ما پا عالم ارواح کی دستا سنا غشتے دا اغا لوز دے آن پا عالم ارواح کی ماتا سنا غشتے دے یا بنی آدم اے اولاد دا آدم علیہ السلام اما یاتینکم اما کدا مادا مزیدتن جلالی مدا زیدی دا اما یاتینکم کچری راشی تاسو تا رسول من ربکم پیغمبران راشی منکم من جنسکم چاہم استاسو دا جنس نبیل یا قصون علیکم آیاتی او بیانی پتاسو باندی آیاتی فرائزی و احکامی زما فرائز او زما احکامات فمن اتقان اغا انسان چا غزان اساتا دا شرکنا و اصلح و نیک ملک و اصلح عمله فلا خوفنا لیهم ننبوی یرپ دوی باندی بسبب احوالهم المستقبلہ دا اغا حالات دا وجن چکم پا دا باندی مخکر آروانی تفسیر کبیر ہوئی و لا هم یحزنون و نبوی غم جنشی بسبب احوالهم المازیہ چکم حالات مخکی تیر شیوی دی دا غی دا وجن بخ حلکہ دا عالم ازل کی دا لوس کل اللہ پاک غشتے دے چھتا سو تا پیغمبران ناشی اور دوی و بیانی پتا سو باندی زمان آیتونا فرائز او احکامات وچہ چازان بچ کو عملی نیکو کو پدب یرنی دی بغم جنش
دا کم ذکر آغلی دی پا عالم ازل کی ازل کی دا کنا قل لہبتو منہا جمیعا ما اردی کشی فا اما یعتینکم منی ہدا تا سوتا چیزا ما دا لخ نصر اشی ہدایت کتاب او رسول نفا من تبع ہدایا فلا خوفن علیہم ولا هم یحزنون اور آغی ذہن تا قرآن آغا والذین کذبو بی آیاتنا فا آن خلق چاگوی تکزیب کردی زمان دا آیتنا واستكبروا عنها زان غټ غنل دي عنها تولکه عن الايمان بها د ایمان وروړلنا بها پدق ایتونو باندې مظهری وي اولایک اصحاب النار د جهنم یان دهم پیا خالدون دی بوی پدق جهنم کې تل تر تل فمن ازلم ممن افترى على الله كذبا نو دق احد دی اوس الله پاک پدې کې د اهل نعیم تذکره کوي او د اهل جهنم تذکره کوي تقا احد چچا منلے دے داغوی تذکرہ چچا ندے منلے داغوی تذکرہ اول دنو من ان کو خبر اگے فمن ازلم صب بلوی ظالم میں داغا چانا چی اگا تڑی اللہ پا اللہ پاک باندے کزی من دروغ لرا اگا دروغ چی پا اللہ باندے تڑی سے شدے جعل لہو شریکن گرزی دا اللہ دا پار شریک معلوم تنزیل ہوئی او کذب بی آیات یا تکذیب کی پایتنو در رب ذل جلال نی منی اولائے کدق خلچی دی ینا لهم را رسی کی بدویتا پی دنیا پا دنیا کی نصیبهم برخد دوی من الکتاب دا کتاب نا دلوح محفوظ نا دا کتاب مانو لکے ما قدر لهم من الخیر و شر اللہ وی سوچ زما منکر دی ما نمانی زما دین نمانی امم زا اغل دنیا کی رزق پر کوم اولائے کدق خلچی دی را رسی کی بدوی تنصیبهم برخد دوی رزق دوی من الکتاب آغا برخد چاغتا د لیکلی شوی نه من الكتاب د لیکلی شوی نه چې کوم څه د پاره لیکلی شوی ابد ته ملاوی زاد المسیر سمانه کوي ما قدر لهم من الخير والشر هغه چې مقرر کړی شوی د دوی د پاره من الخير والشر د خیره او د شر نه یا مما كتب لهم في اللوح المحفوظ هغه چې لیکلی شوی د دوی د پاره په لوح محفوظ کې من الارزاق والاعمال والاعمار والاكساب والمصائب رزق اعمال عمل اعمار عمر اکساب گٹ کول اکساب والمصائب و مصیبتنا رازا فکر کوا مکہ لوگوں نے ورتو کر حتی اذا جاءتهم رسلنا حتی کہ چکل راشی دویتا رسلنا استاد زمون گیا اے الملائکہ فرشتی رش مظہری ہوئی رسلنا ملک الموت و اعوانه ملک الموت راشی او داغ امداد اعوان او معینی پرشتی وسر راشی یتوفون هم چساب اخلی د دوی نه یا اے دوی بو وفات کی بالموت پا موت سرا قالو نو پرشتی بورتوی اے نما کنتم چرت دی اغا خدایان دما مانا آلیہا چرت دی اغا خدایان کنتم چوی تاسو تدعونا تعبدونا چی تاسو بے عبادت کو من دون اللہ سوا دا اللہ پاکنا قالو دی بورتوی دولو انا ارکش زمون اور شو دچانا لکھا اما شو می کنا موٹر سائیکل چابی والی بس بیا بور پاس تک کرزے بچیا چابی دی سب اور کشو او مان او لک شو یو فکر ہم دی ہو کنا قالو دل عنا دی ہن سو یو اور شو یو انا زمون نا اق خدایان و شهیدو علی انفسهم دی بگواہی کی پخپل جان مان انهم کانوا کافرین جدی کافران قال اللہ پاک ورتو فرمائی اے یوم القیامت معلوم التنزیل وی بواسطی دے پرشتو با اللہ پاک ورز دے قیامت ورتو فرمائی بواسطی تل ملک وسرو لگو ادخلو پی اممین وردن نشی پی اممین ما اممین فی پمانا دا معصر روح المانی وی فی اممین مع جماعات پا غڈلو کے وردن نشی قد خلد چی تیرشی وی دی من قبل کم مخی دستا سنا میں جننی دا پریان ناول انسو دا انسران وردن نشی پن ناری دا پن ناری متعلق دا چاس ردی دا ادخلو سن کلما دخلت امت لعنت اختها ہر کل چی وردن نشی امت یو ڈالا لعنت نواب لعنت وی اختها پا ملگر اخبال باندی پی دین چی ہم مثل دا پس کیا لگایا پا دین کی ہاں پا خپل خور باندی رور باندی نا پا ملگری خپلی یعنی چا ہم مثل دا پا دین کی پکر ہم ورزی ہوکو نا حتی عزت دار او دا پی ولی لعنت وی لزولا لها بیها دا یو ڈل چی گمراہ دا پا سبب دا دی بلی ڈل گمراہ شوی دا یعنی دا تابعین چی گمراہ دا دی مطبوعین دا وجن حتی عزت دارکو پیا جمعیا حتی کی عزت دارکو اذا اجتمعوا چکل دوی جمش تلاحق د یو بل سر یوزیش جلالین وی پیہا پدے جہنم کی جمین غن قالت اخراهم لأولاهم نو ابوی اخراهم تابعین ددوی رستنی ددوی لأولاهم مانا سدا پا بارد مخکنوں کے ان دقا معنی طور پر کر کے ہاں ابوی دا رستنی چی رستنی دی پا دخول کی
یا رستنی دی پیتے بار دا زمانے سر لی او لہم پا بار دا مخکنو کی یعنی مطبعین مبارک بوئی ربنا اے رب زمانگ ہا اولائی تق کسان چی دی ادلونا ہا اولائی الذین دا اغا خلق دی ادلونا چی دوی من گمرا کرو فآتہم نور کدوی تعذاب نازعب دعفن دو چن من النار دا اورنا قال اللہ پا گوردو فرمائی لکل دا ہر یو دا پار من کم و من ہم دستا سنو دوینا زعفن دا چکم دی دو چن عذاب دی سد الگ دچن عذاب لکل لند ہر یو د پار دچن الگ د مطبوعین د پار دچن والد لکفرهم پخپل کافران ول ازلالهم او د بل د گمراه کول د وجنا مطبوعین ته جډبل عذاب ملاویږي ول لکفرهم ول ازلالهم تابعین ته جډبل عذاب ملاویږي او ته ول ډبل ملاویږي لکفرهم د وجه د کفرنا ول تقلیدهم ول تقلیدهم او د سد وجنا دې کشران د مشران څخه کړي د گمراهۍ کې تقلید کړي منې لیکړي ته هر یو د پاره د چن عذاب فکر هم دی کو نه تاسو هسپتال ته وګورئ کړه هسپتال ته انسان لاړ شي کنه ها یا په خپل باندې بیمار هسپتال کې نو ته به جوړې دا ټوله سخت په ما باندې حالانکه ستانه زیاته سخت ها په بل باندې دا غنه زیاته سخته په بل باندې تقیسه وي وی هر انسان د خپل سخت ښکاري د بل سخت او د سخت نه ښکاري زمون ترور نوی اچانک دڑ شو پدا خیٹ باندې دڑ شو زمونږ اسپتال ته بوت چې اسپتال ته بوت ہے ودا چلو شو چې په هغه لفټ کې مونږ خیجو نو یو ځای کې هغه لفټ قدرت د چاوالی کنه بٹن چاوالی او دویم چت کې دریم چت کې نو مړ یو زنانې ورته را دن نکړ اکسیډنټ کړو لاسونه مات لاسونه تم دا پلستر وو تم سم پلستر ټول بدن بالکل چوری چوری وو نو ما مترو ته وی دې ډېر زیات فریاد کوم اما ورته وی چوب ورکن یہ زنانت لاسن مات خپې مات مات بچی دغه به مات خو کم از کم خېټو کې خو به دړ نه کړي اما دې تاسو پکې کله ورکه قال لكل انت فون ولكن لا تعلمون نه په هر یو باندې سخت دی ولكن لا تعلمون لیکن تاسو ته پته نشته دی ها ولكن لا تعلم تاسو نه پوهیږئ لا يعلم احد منكم لا يعلم احد منكم نہ پوئے گی یا نہ پی جنی یو کس دستا سنا مال غیری پا اغا صبح نہ پوئے گی چاہا دا دا غیر دا پارا دی من العذاب دا عذاب نات ہر کس دا بل دا عذاب نہ خبر دی وقالت اولاهم لأخراهم فما کان لکم آرینا وقالت اولاهم اوبا وی لکا مشران دا دی مطبعین دا دوی لأخراهم چاہ دا بوی لکا یا ادباع ہوتا فما کان لکم نشتے دستا سنا دا پارا علینا پا منگ باندی من فضل سغر والی پی تخبیب العذاب په کمیدو د عذاب کې فکر هم دی کو نه مندر ته مندر کې پوړې چولیو خو په خپل باندې تاسو گمراهی اختیار کړی ده فذوقوا العذاب نو سکه عذاب بما کنتم تکسبون په سبب د اعمالو چې تاسو وکول په داخلي رکوع وایو ها سابقا بیان المنکرین